افغانی سری میاشتې د کندهار تخته پل ولسوالۍ کې د 1500 اړمنو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. د یادو 1500 کورنیو سره اته قلمه خوراکي توکي مرسته وسوه. په ورته وخت کې مرسته ترلاسه کوونکي کسان د اسلامي عمارت له مسؤلینو مننه کوي چې د ولسوالیو په لیرو پرتو سیمو کې یې د ناواسه کورنیو شغ اورېدلی او ورسره مرسته کوي. د کندهار تخته پل ولسوالۍ کې د دوهم ځل لپاره د افغاني سرې میاشتې ریاست لخوا مرسته وسوه. لومړنۍ مرسته د دغه ولسوالۍ د سیلاب ځپلو سره وه او دا دوهم ځل دی چې د ولسوالۍ په کچه د ناوسه او اړمنو کورنیو سره مرسته کیږي. د کندهار افغاني سرې میاشتې رئیس مولوي محمد ادم وایي د تخته پل ولسوالۍ له 1500 اړمنو او ناوسه کورنیو لاسنیوی وکړ. د نوموړي په وینا د یادو 1500 کورنیو سره اته قلمه خوراکي توکي مرسته وکړه چې پکې اوړه، غوړي، وریجې، لوبیا، مالګه، بوره، شنې چای او بسکټ شامل دي. 1500 کورنیو دي سروې کړې وه، نو نن الحمدلله سرې میاشتې د طرفه څخه دغه مرسته د فدرېشن په همکاري رارسېدلې ده. نو 1500 کورنیو ته دغه مرسته نن توضیح کیږي. ستاسو په حضور کې 100 کیلو وړې دي، 25 کیلو وریجې دي او 10 لیټره غوړي دي او 2 کیلو چاوي دي، مسکوټ دي، 15 کیلو لوبیا ده. نو دا تقریبا د کورنۍ لپاره ښه کافي دغه ده، ښه کافي سامان دي. نو انشاءالله تر ډېر راحت پورې به دغه بېوزله کورنیو احتیاجونه په پرس انشاءالله. په ورته وخت کې د تخته پل ولسوال ملا حمدالله هدایت د سرې میاشتې له مسؤلینو مننه وکړه چې په دغه ولسوالۍ کې د ناواسه کورنیو سره مرسته وکړه. نوموړي د یادې پروسې د شفافیت ډاډ ورکړ. ډېر مسکنان خلک پکښې کې دي او بې خواري او بې روزګاره چې هېڅ روزګار او خواري شمی نه لري. نو موږ د سرې میاشتې څخه ډېر خوشحاله یو او ارسونه همکاري ته تیار یو. ارسونه همکاري مو ورسره کړې ده، مخکې هم نور همکاري مو ورسره کوو. په نیمه شپه باندې زما څخه ونسئ در کومندان او در ټولو ادارې پورې د دغه ولس په خدمت کې یو او د دغه ولس سره د پاره د هرې موسسې سره پوره ډاډ او اطمینان ورکوو چې هیڅ مشکل به هم نه وي. موږ په سرویو په توضیح کې موږ موسساتو والا ته داسې وایو چې په دې ځای کې نه زورواکي، نه د خان و ملک و، نه یو بل د نظام کس. موسسې والا سره موږ خپل ملګري ورسره کوو، خپل همکاران. موږ وایو تاسې وګرځېږئ په وطن کې، کونډه، یتیم او خوار غریب کس چې تاسې پیدا کوي، ولو که په کلي کې یو کارډ ورکوي هم، خو څوک به تاسو ته نه درېږي چې ماته ډېر کارډونه راکړه، یا دې ویلي ماته لږ راکړو، یا ویلې ډېر راکړو. خو دغه ما ورته ویلي دي چې دغه سروې والا ته چې که د موټر تیل نه لري زه تیل درکوم، او که سروې کې ما غواړی زه درسره ځمه. خو چې هغه حقدار پیدا کوي نو ډېره شفافه سوې ده. همداراز مرسته ترلاسه کوونکي خوښ دي چې د اسلامي عمارت مسؤلین د دوی لاسنیوی کوي او زیاته یې کړه چې دوی لا هم ورته مرستو ته اړتیا لري. زه قسم اخلم درې میاشتې کېږي چې ما غوړ والا کېندلې دا زه سړی، مګر کور یې ودان. خو دا شکر دی یادي د بچیانو یو دغه بل شی م ولاکه وړه کلي بیا جوالي د یوه پارسل وړو طاقت مې په ولاکه درلود. په کور کې ویشته نه یم، په کور کې هلکان کوچني دي، په روزانو سره اخته دي. نو کور یې ودان، الله دې دنیا او آخرت احسان کړي، پر دا مسکینانو چې دی ګرځي او دا مسکینانو ته دی کومک ورکوي. ډېر خوشحاله یو، ډېر خوشحاله. وړه یې راخله، غوړې دي، وریجې دي، چای. بس ډېره ښه خبره ده، والله خو خوشحاله یو، سل په سل خوشحاله. اوړه یې راکړه، غوړې یې راکړه، دوه پارسله اوړه، وریجې یې راکړې. خوشحاله یم مرسته راسره وسه، الله مهرباني وسوه چې دا دغه موږ سره کومک وکړي. د افغاني سرې میاشتې مسؤلین خبر ورکوي چې نږدې راتلونکي کې د کندهار مرکز ښار کې هم د 1500 کورنیو سره د ورته مرستې پروګرام لري او هڅه یې دا ده چې د ښار او ولسوالیو خلکو ته یو ډول خدمت ترسره کړي.